بسم الله الرحمن الرحیم. ګورې بچې مونږ چې کوم دی چارټ ویللو نن وایو سکرین شاټ. سکرین شاټ چې کوم دی دا ما سره په دوو طریقو سره کیږي. یو چې کوم دی ما سره شارټ کټ طریقه ده د سکرین شاټ، یو چې کوم دی ما سره دا آپشن دی. شارټ کټ طریقه چې کوم دا هغه ما سره دا ده چې ګوره کیبورډ کې تاسو وګورئ دا د ما سره دلته پرنټ سکرین لیکلی شوی دی. دا ګوره پرنټ سکرین باندې ما کلیک کړلو. څنګه چې په پرنټ سکرین باندې زه کلیک کوم او دغه ځای کې کنټرول وی بټن دباو کوم نو ګوره اټومیټیکلی ګوره ما سره دا دی دې ځای کې دا آپشن رالو. مطلب زما د دې پوره ډیسکټاپ نه څه شی ووتو، پکچر ووتلو. یو طریقې ما سره دا ده چې مونږ د دې ځای نه هم ویستی شو. دویمه طریقې دا ده چې ګوره زه کله په دې آپشن په دې ډاټ باندې کلیک کوم او دلته رالاندې راشم ګوره ته لیکلي دي سکرین کلیپینګ آپشن. سکرین کلیپینګ باندې چې کله زه کلیک کوم نو ګوره لږ شانتې ویټ به وکړي. ویټ کول نه بعد ګوره تاسو سره دلته بلرنس آپشن راشي. د دې بلرنس مطلب دا دی چې تاسو نه تپوس کوئ چې تاسو کوم ځای شارټ کټ غواړئ. فار ایگزامپل زه ورته چې زه دا فولډر شارټ کټ کوم، مطلب دا فولډر باندې مې داسې سلیکشن وکړو او زه چې څنګه دا پرېږدم نو ګوره اټومیټیکلی ګوره ته ما سره دا فولډر ګوره دلته ما سره فولډر انسرټ شو. مطلب د دې دا دی چې ګوره دې ځای نه هم زه دا څه دی دا زه کولی شم چې زه څه وکړم، زه فولډر بهر نه زه یو سکرین شاټ راوستی شم. که چېرته تاسو نه څوک دې تپوس وکړي چې سر جي زما چې کوم دی دلته په دې فولډر کې زما د دې پارټیشنو تصویر پکار دی. فار ایگزامپل زه ورته چې زه دا پارټیشن چې کوم دی د دریو پارټیشنو پکچر ماته پکار دی چې دا ماته راکړي. نو ته به څه وکړې، ته به له ټول نه مخکې وکړې داسې کار چې دا به دلته ته آن کړې. اول به له ټول نه مخکې ځان ته دا ډسپلی آن کړي، بیا به راشي خپل ام اس آفیس ته به راشي او ام اس آفیس کې چې کوم دی خپل ام اس ورلډ کې به دلته راشي په سکرین کلیپینګ باندې به کلیک کړي. څنګه چې د کلیک کړو ګوره لږ شانتې ویټ به وکړي او د ویټ نه بعد ګوره اټومیټیکلی تاسو سره بلرنس نشان هم رالو او تاسو سره پلس نشان دی. د پلس مطلب دا دی چې دا تاسو کوم ځای کې راکاږئ نو ګوره اټومیټیکلی تاسو سره به هماغه ځای څه کېږي، هماغه ځای به تاسو سره سکرین شاټ کېږي. زه ورته یم چې یاره دا قدرې آپشن چې کوم دی دا ما سره سکرین شاټ کا. ګوره په دې چې څنګه ما کلیک کړلو او فریم یې ښودو نو ګوره اټومیټیکلی زما سره دلته دا آپشن څه شو دا ما سره راللو. دا د دې دویمه طریقه شوله د سکرین شاټ چې سکرین شاټ مونږ په دې طریقې سره څه کولی شو اخیستی شو. نیکسټ یې ما سره ایډ انډز. د دې کار سره د دې کار دا زما سره یو پلی سټور په شان دی کار کوي. پلی سټور کې مونږ څه کوو، پلی سټور کې مونږ داسې کوو چې ځان دپاره یو سافټویر انسټال کوو، بیا د هغې نه مونږ څه کوو یو اخذ کوو، مطلب ځان دپاره ترې فایده اخلو د هغې نه. دغه شان دی زموږ سره دا آپشن هم دی چې دې کې چې کوم دی سټوریج دی ما سره، بل چې کوم دی مای ایډ دی او بل چې کوم دی مونږ سره دی ویکي پیډیا ده. مونږ سره دا چې کوم دی دا زما سره هغه آپشن دي چې په دې دریواړو کې مونږ څه کوو ځان دپاره څه سټور کوو او څه اپلیکیشن ځان دپاره انسټال کوو او بیا په ایم اس ورډ کې پکې څه کوو مونږ کار کوو. خو شرط د دې دا دی چې دا کله تاسو استعمالوئ نو تاسو به ورته خپل نیټ څه کوئ دا به ورته کنیکټ ساتئ. دلته لاندې ورته خپل نیټ څه کوئ دا به ورته کنیکټ ساتئ. فار ایگزامپل ما ګوره په دې باندې کلیک کړلو، په سټوریج باندې ما کلیک کړلو. کله چې زه په سټوریج باندې کلیک کوم نو ګورې دې کې ما سره مختلف کیټګري شو کوي. دا ګوره ما سره دا کیټګري ده، دا ګوره کیټګري آل باندې کلیک کې ګوره تاسو سره اټومیټیکلی ټول آپشن تاسو سره څه کېږي تاسو دلته راځي. ګوره که لاندې راشي دلته وګورئ نو تاسو سره مختلف کیټګریز دي. فار ایگزامپل زه چې کوم دی زه پکې د کیو آر کوډ چې کوم دی کیو آر کوډ دپاره چې کوم دی ما سره څه شی دی کیو آر کوډ ما ولیکلو. زه ورته یم چې ما سره د کیو آر کوډ دغه ما سره اوپن کړم. دا ګورئ کیو آر کوډ دپاره زه څه کوم، زه یو جنریشن زه یو سیز جنریټ کوم. زه ورته یم چې ما سره کیو آر کوډ دی، هغه کیو آر کوډ چې کوم دی هغه زه راوستل غواړم چې زه پکې څه وکړم، زه پکې خپل کار وکړم. څه لیکل دي ما سره هغه پکې زه څه کوم یو کیو آر کوډ پکې جوړ کړم. ګوره دلته رالم په دې ایډ باندې مې کلیک کړلو، د په کنټینیو باندې کلیک کړه. څنګه چې په کنټینیو باندې کلیک کړي لږ ویټ نه بعد ګوره اټومیټیکلی تاسو سره څه شي دلته لوډینګ سټارټ کړي. لوډینګ سټارټ کېدو نه بعد ګوره تاسو سره اټومیټیکلی ګوره دا د کیو آر کوډ آپشن رالو. فار ایگزامپل زه دلته څه لیکل کوم، ما دلته ولیکلو از ایکول ټو آر ای ان ډي مې ولیکلو بریکټ سټارټ بریکټ بند او انټر مې ولیکلو. زه ورته یم چې دا یو فولډر دی ما سره. دا فولډر چې کوم دی دا ما سلیکټ کړلو، دا مې کاپي کړلو. کاپي نه بعد ګوره دې ځای ته چې راشي که نه ګوره دې ځای کې دا ګوره دلته لاندې د انټر د یو آر ایل ته به راشي. دې ځای کې ګوره تاسو ته د آپشن درکړی دی. دې ځای کې به خپل د لیکل چې کوم دی دا به پیسټ کوئ. کنټرول سی مې هلته کاپي مې کړو، دلته به راوړئ کنټرول وي سره به پیسټ کوئ. څنګه چې مې پیسټ کړلو ګورئ لاندې چې دلته وګورئ لاندې اټومیټیکلی تاسو سره چې کوم دی ګورئ دې ځای کې د ګوره کیو آر کوډ یې سره جوړ کړو. تاسو سره یو بار کوډ جوړ کړلو. اوس چې کوم دی دا کوډ یې تاسو سره چې کوم جوړ کړی دی دا کوډ چې کوم دی ته اوس انسرټ کا. ګوره په انسرټ باندې کلیک کا، اټومیټیکلی ګوره تاسو سره دا کوډ دلته تاسو سره رالو. که چېرته ته دا سکین کې نو چې کوم لیکل تا کړي مقه لیکل به تا ته څه کوي تا ته به شو کوي. دا زما سره د دې آپشن څه دی، د دې آپشن ما سره کار دی. دا خو دا شو. دویم دی ما سره
my aids in کته اوپن کې نګور دلته تا ته هغه اپشن یې خي چې کوم اپشن تا سره اډ شوی مطلب تا په سټوریج کې کوم اپشن ځان د لپاره اډ کړی وي او باقي کې تاسو کې تکار کې لکه فار ایگزامپل موږ کې QR کوډ کو ایموج کیبورډ مې کړل دا پکې ما څه کړل دا پکې ما اډ کړل اوس کزه سی آل باندې کلیک کوم نګور ما سره صرف د دوه اپشن دي دوه اپشن سدي موږ سره دا په دې کې مطلب اډ شوی وي مخکې دا یو مخکې اډ شوی دا اوس ما تاسو مخې ته پکې اډ کړلو نو دا دوه تاسو په دې کې څه کول شي اډ کنوري اپشن تاسو سره هغه تاسو سره څه کوي مای اډ کې درته شو کوي مای اډ مطلب دا چې زما سره اډ شوی وي صحیح شو دلته موږ ته هغه شو کوي بل ویکیپیډیا کار دا چې ګوره کله زه په دې باندې کلیک کوم نو ما سره چې کوم دی دلته ټرن ایډز باندې مې کلیک کړو ګوري ما سره چې کوم دی ها ویکیپیډیا باندې مې کلیک کړلو ګوره اتوماتیکلی ما سره دلته دا اپشن اوپن شو ویکیپیډیا اپشن ما سره اوپن شو فار ایگزامپل زه ورته وایم چې what is computer صحیح شو ما ولا د اپشن ورکړو what is computer انټر باندې مې کلیک کړلو کله چې زه په انټر باندې کلیک کوم نو ګوره ماته د کمپیوټر ګوره ډیفینیشن یې مال راکړي چې کمپیوټر څه ته ویل کیږي کمپیوټینګ ګوره چې څومره ته غواړې چې کوم یو پیراګراف پکې ستا خو هغه پیراګراف دې څنګه ته ځان لپاره راوچت کا او دې ځای کې څنګه ځان لپاره کاپی پیسټ کا لکه څنګه چې موږ مخکې اپشن مونږ کړی وي چې کاپی پیسټ لپاره موږ څنګه اپشن اپلای کوو نو دا زما سره ویکیپیډیا چې دی باندې موږ څه کوو موږ کوم اپشن سرچ کوو یا د کوم اپشن باره کې موږ انفارمیشن اخلو نو موږ راځو دی ویکیپیډیا ته راځو او د دې نه موږ څه کوو موږ انفارمیشن اخلو او د دې نه موږ کار اخلو په دې باندې موږ څه کوو موږ په کار کوو نو دا زما سره یو سکرین شاټ او دوی ما سره 8 ان اپشن صحیح شو نن د لپاره به دا ډیر ان شاء الله